اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ نور مدنی ده سلور شپیتو آیتونه او نهو رکوګانو باندې مشتمل دی. بسم الله الرحمن الرحیم. سورتون دا یو سورت ده انزلناها چې نازل کړي دی مونږ دی لرا، وفرضناها او فرض کړي دی مونږ دا یعنی د دې احکامات، وانزلنا فيها او نازل کړل مونږ پدې کې آیات بینات آیتونه واضحه، لعلکم تذکرون د پاره د دې چې تاسو نصیحت حاصل کړئ. الزانیه زناکار خزا، والزانی او زناکار سړی، فجلدو کل واحد منهما پس اوهی هر یو د دې دواړو نه 100 جلدتن سل دوره، ولا تأخذکم او ندی نسی تاسو بهما په دې دواړو باندې رأفة رحم فی دین الله د الله د دین په معامله کې، ان کنتم تؤمنون بالله که چریه تاسو چې ایمان لرئ په الله تعالی باندې، والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې، ولیشهد عذابهما او پکار دی چې حاضروي عذاب د دوی ته، پکار د چې حاضروي عذاب د دوی ته طائفة من المؤمنین یو ډله د مسلمانانو. الزانی زناکار سړی، لا ينکح الا زانیة دی به نکاح نه کوي مگر د زناکارې ښځې او مشرکة یا د مشرکې ښځې سره، والزانیة او زناکاره ښځه لا ينکحها نکاح نه کوي دی سره، الا زان او مشرکن مگر زناکار یا مشرک سړی، وحرم ذلك او حرام کړی شوی دی دا علی المؤمنین په مؤمنانو باندې. والذین او هغه خلق یرمون المحصنات چې تهمت لګوي په پاک دامنو ښځو باندې، ثم لم یأتوا بیا نه راولي دوی باربعة شهداء سلور گواهان، فجلدوهم پس اوهی دوی 80 جلدتن اتیا دوری اتیا کوړی، ولا تقبلوا لهم او مقبلوی د دوی دپاره شهادتن ابدا گواهی همیشه تل ترتله، اولئک او دغه خلق هم الفاسقون هم دی فاسقان دی، الا الذين تابوا مگر هغه کسان چې توبه وباسي، من بعد ذلك پس د دینا، واصلحوا او اصلاح یې وکړه، فان الله غفور رحیم پس بشکا الله تبارک وتعالی بخونکی او رحم کوونکی دی. والذین او هغه کسان یرمون ازواجهم چې دوی تهمت لګوي په خپلو بیبیانو باندې، ولم یکن لهم شهداء او نوی د دوی سره گواهان، الا انفسهم مگر ځانونه خپل، فشهادت احدهم نو گواهی پکار دا د سلورو د دوینا، فشهادت احدهم نو گواهی پکار دا د یو د دوینا، 4 شهادات بالله سلور زلا گواهی کول دی په الله باندې یعنی په قسم د الله باندې، انه لمن الصادقین چې بشکا دی خامخا رښتونه دی. والخامسة او په پنځم ځل اللعنة الله علیه دا چې لعنت دی وي د الله تبارک وتعالی په د باندې، ان کان من الکاذبین که چری وي دی د دروغ ویونکو نه، ويدرؤ عنها العذاب او لری کول بشي د دغه خزینه سزا، ان تشهد دا چې گواهی ورکړي 4 شهادات سلور زل گواهی بالله په الله تعالی باندې یعنی په الله باندې قسم اخري، انه لمن الكاذبین چې دا سړی لخامخا د دروغ ویونکو نه دی. والخامسة او په پنځم ځل باندې دا گواهی وکي ان غضب الله علیها چې غضب د الله دی وی په دې خزه باندې، ان کان من الصادقین کچری وی دا سړی د رښتیا ویونکو نه، ولولا فضل الله علیکم او کچری نوی فضل د الله تبارک وتعالی پتا سو باندې، ورحمته او رحمت د الله تعالی، وان الله تواب حکیم او دا چې الله تبارک وتعالی ډیر توبه قبلونکي او حکمت والا دی.